ننګرهار کې د 12م ټولګي 1440 زده کوونکي د یوې غونډې په ترڅ کې فارغ شول. د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار قبایلو چارو ریاست کې د یوې غونډې په ترڅ کې د بېسود ولسوالۍ اړوند د 40 لیسود 12م ټولګیو 1440 زده کوونکي د یوې غونډې په ترڅ کې فارغ او له اول څخه تر 3 نمبر پورې فارغان په بیلابېلو ډلو وستایل شول. د پوهنې رئیس مفتي حبیب حضرت حقانی په خپل خبرو کې وویل چې دا غونډه د بېسود ولسوالۍ د 40 عالی لیسود 1440 فارغ شوي زده کوونکو په ویاړ جوړه کړي او په ټولو تودو سیمو کې د 12م ټولګي 15,000 فارغان لرو چې د همداسې پرتمي غونډو په ترڅ کې به فارغ شي. نوموړي وویل چې د زده کوونکو فراغت غونډو جوړېدو څخه موخه د زده کوونکو تشویق، د دوی لوړو زده کړو ته لیواله کول او د ممتازو زده کوونکو ستایل دي. هغه زیاته کړه چې د دینی او عصري زده کړو تر سره کول د الله جل جلاله حکم او په دې برخه کې الهي او نبوي ارشادات وړاندې کړل. پوهنې رئیس له فارغ شویو زده کوونکو وغوښتل چې لوړې زده کړې وکړي تر څو نړۍ سره د علم پر بنیاد مقابله وکړو. د اطلاعات او فرهنګ ریاست د ځوانانو چارو امیر قاری محمد آصف ظهیر خوښي وښوده چې فارغ شویو زده کوونکو په غونډه کې په نبوي سنتو او فرهنګي جامو ملبس ګډون کړی. نوموړي له ځوانانو وغوښتل چې د پردیو تبلیغاتو احساساتو ښکار نشي، لوړې زده کړې وکړي او ډاډ یې وښوده چې اړمنو زده کوونکو ته په خصوصي پوهنتونونو کې په نیمه بیه د زده کړو زمینه برابره کړي. د بېسود ولسوال قاری محمد عمران له محصلینو او زده کوونکو وغوښتل چې خپل فراغتونه د خپل دینی او فرهنګ په رڼا کې ولمانځي، د استادانو احترام وکړي، با کیفیته زده کړې حاصل او هیواد ته د یو رښتوني قدر په توګه خدمت وړاندې شي. د بېسودو پوهنې امریت د نظارت مدیر زلمی خلیل د خپل کړنو په اړه راپور وړاندې کړ او ډاډ یې وښوده چې د تیر په پرتله په ښوونځیو کې زده کړې ډېرې با کیفیته شوي. د قومي مشرانو په استازیتوب مولوي محمد شینواري د خلفای راشدینو په دوره کې د علم پر مټ د مبارزې او بریالیتوبونو بیلګې وړاندې کړي او ځوانان یې تشویق کړل ترڅو هیواد د نورو له احتیاجه خلاص کړي. د یادې غونډې پر مهال د ولایت ویان قاسم الله عادل، زینت الله زیرک او ملګري د علم او عرفان او آبادۍ په برخو کې ترانې زمزمه کړي. د غونډې په وروستۍ برخه کې د بېسود ولسوالۍ په کچه عمومي اول نمره د غازي امان الله خان علي لیسې د 12م ټولګي فارغ عمرداد ته یو لپټاپ، کمپیوټر او ستاینلیک، عمومي دویم نمره رحمان الدین د محمد صاحبزاده لیسې فارغ او عمومي دریم نمره صداقت د وزیر محمد ګل خان لیسې فارغ ته موبایلونه او ستاینلیکونه ورکړل شول. د یادې غونډې پر مهال د کانال رئیس مولوي غلام الرحمن کظیم، د استخباراتو ریاست شهري مدیر مولوي نصیر احمد روحانی، د بېسود ولسوالۍ د امیر حیات الله شهیدزاده، علماء کرام او مخورو زده کوونکو د کورنۍ غړو او نورو حضور درلود.